و اول الناس را الشیب، اول ترین شخصیت ابراهیم علیہ السلام هغه چې د پخپل وختو کې او پخپل ګیره کې اول ځل د نمخ کې د شا ګیره سپینه شوی نه و، سپین ډکه نو، اول سپین ډکه چې پیدا شوی د ابراهیم علیہ السلام په ګیره کې او په وختو کې پیدا شو. نو ډېر تعجب کې شو. فقال یا رب ما هذا، اے زما ربا دا سدي سمانا مل حکمت فی هذا التغییر، بدی تبدیلی کې چې مخ کې نه د شوی چرته رچا ګیره یا وخت نه دي سپین شوی، زما ګیره سپینه شوا یو ډکه پکې رالو، دې تبدیلی کې څه حکمت دی الله؟ قال الرب تبارک وتعالى، الله رب العزت فرمایل وقار یا ابراهیم، اے زما خلیلا ابراهیم علیہ السلام دا وقار دی. وقار مانا عزت، عقل مندی اور پا اعمالو کے میان روی، نہ دا حد نہ تجاوز نہ دا حد نہ کمی، بلکہ بالکل پا میز مانے و صراط مستقیم مانے تلون کی سڑی تا ہوئی وقار. داستا وقار دے، داستا عزت تے، اچھے دا وقار و عزت تے. قال رب، اے زما رب، ابراہیم علیہ السلام بیا مطالبہ کی مقوا زدنی وقارا، یا اللہ بدغ وقار کے نورم اضافہ ہو کے کہ نورم عقل تیز شی، نورم پا اعمالو کو میان روی اختیار کی، نورم عزت زیاد شی. دلتا یو ٹکی تا سوچو کا دا ابراہیم علیہ السلام پا گیرہ کی سپینوالے رالو دغی تعربے کے وہی شیب، اچھے دا شیب سپینوالے رالو. اللہ نے تپوسو کو اللہ فرمائی دا وقار دے. نبیہ مطالبہ دا شیب دا سپینوالی نہ کئی، دا سکئی زدنی وقارن، اللہ دا وقار دا عزت نورم زیاد کے، حالانکہ دا سویل پکارو زدنی شیبن چی دا سپینوالی نور زیاد کے. ذکر دا دی متعلق سوال شو خوداو نویل شو چا اللہ دا سپینوالی زیاد کے، بلکہ سویل زدنی وقارن، اللہ دا دی پاوچا چکم عزت انسان تا ملاوی گیا غز زیاد کی. ہم دک کا وجبہ چی دا نبی علیہ السلام وقار مرتبہ وجاہت دیر زیاتو پٹولو انبیاء کی، اور پگیرہ کی روایاتو نثابت تی دا 20 نہ کم عدد وقت موجود ہونے نبی علیہ السلام. 19 11 روایت امشتا، 12 امشتا، 13 امشتا در 19 پورے. دس روایت کشتا چھ دا 20 نہ کم عدد کے دا نبی علیہ السلام گیرہ کی اور سر کی سپین وقت راختل. 63 سال زندگی کی زمون دا 50 سال وشي سړی ګیره سپینه وی مکمل. نبی علیہ السلام 63 سال عمر دی او په ګیره وختو کې ټوټل د شلو نه کم وخت دی تک سپین. ولی ابراهیم علیہ السلام د عزت د اضافه دعا کړي وا، د سپینوالي د اضافه دعا نه وکړي. اندک وجه چې په جنت کې به صرف د ابراهیم علیہ السلام ګیره وی او تک سپینه بوي، نور به د چانه وی. روایاتو ثابت دي.